ویډیوګانې ټول نمخ کې شکار کړی زوم د دې خلکو نو هغه دې د ما د کور دروازې ما ته نن کلاویم دي زما زړه زمیر زما اجازت نه راکوي چې زه کور ته لاړ شم نو هغوی زما داسې زما کپړې ما نه ویستي مانه ویډیو کړې وه په 2013 کې نو هغې نه پس بیا زما داسې زړه مات شوی و ما سوزلو کوشش مې هم کړی و خودکشي کوشش مې هم کړی و لکه ډېر مې زندګۍ نه زړه تور شوی یم چې زندګۍ دې سټاپ شي یار دا څنګه ظلم دی دا ظلم خو لکه مونږ خو شکر الحمدلله کلمه ویلو والی یو او نو مسلمانان یو چې مسلمان را پاسي مسلمان سره داسې ناجیزه کوي کا هغه ګناهګار نه دی او ګناهګار چا کو تاسو ګناهګار کو تاسو یې خادو له بوځئ چې تاسو یې نه بوځئ هغه اجراګان چا د ځان نه ورځي چې یاره ستاسو خادي ده مونږ دلته راغلي یو مونږ بوځي او خوښۍ خلک اجراګان خوښۍ نو چې یو شی په تاسو ته پته ده یو مارکیټ کې یو شی زیات چلیږي نو هغه شی زیاتیږي تاسو ته پته ده که نه پښتانې خوښۍ یم او بس دې حد تک خوښۍ چې بس کینی لکه د جوکران وي بس دغه کې او بیا وروسته تپوس نه کوي بوزي ښه په اطمینان تسلي ورکوي چې مونږ به تاسو واپس راولو خو بعد کې سره بیا داسې ناجیز کېږي مړه اجراګان دي خپل د دې کار دا دی د دې کار دا دی نه د اجراګان دا کار نه دی اجراګان سیم ګناهګار زموږ سره همدغه خلک هم دي ټرانسجنډر سره لکه سب نه غلط څه نه شي کولی که راځي غلط سړی ورسره کوي نو زه دا وایم ګناهګار دواړه دي دواړه دي ګناهګار دي خو اجرا چا د ور نه ډبوي که اجرا مجبورې نه پروت وي اجرا یې ریږي هغه لانجه نه شي کولی هغې ته پته زما په سر تپوس نه شي کولی او دا خلک بیا خپله پښتو هغه خپله هغه سخاټه ماټر په دې جزانانو باندې خرڅوي او ډېر زیات ما سره شوي دي زه داسې یومه زه به لکه په خپله لکه تیاره به په وړو کې یریدم به زه به نه شم تللی دومره یرندو کې یومه دوی ته داسې دومره ویرولم زما هغه یره ختمه شوه په دې ړه کې په ګولۍ هم لګېدلی یم په خپه باندې هم زه ویشتي یومه پوه شوې او ټولو نه مخکې هغه فایر ما کټ کړی و په هغې باندې خو په هغې باندې داسې خاص کاروای نه شوی زما نه سامانونه هغه کس اخیستې و کور هم اخیستې و خو لکه زه دا وایمه که نه چې مونږ ذلیلېږو مونږ هم پښتانه یو د پښتنو بچي یو مونږ تاسو مونږ پروګرام لچې نه بوځئ مونږ بس تاسو کور نه ډبو دروازه بدل نه ډبو دا دې زنه ما نه بوځي څوک زه خپل کار کوم زما خپل بوتیک د دنیا ته پته ده مالا خخ فیملیان راضي مالا زمونږ ملګری راضي مالا لکه د بهر د پینډۍ د لاهور نه والا د کراچۍ نه خلک مالا راغلي دي زما دکان څه دومره غټ دکان دی وړوکې شاته دکان مې دی نو خلک مالا ډېر ریسپیکټ راکړی دي نو بله خبره دا ده چې دا خلک دی د ټرانسجنډر خلک یې بوځي پروګرام لا لور خو په ګوته نه پټېږي هغه ښکاره خبرې دي لکه ډېر ټرانسجنډر هم پکې ملاو دي پوه شوې او په څه وجه ملاو دي چې یار دا جیلسي خو تاسو ته پته ده زموږ په ټرانسجنډر کې هر څه سیوای د جنۍ هم پکې جنۍ به دومره خوی درون نه کوي چې څومره درون خوی به ټرانسجنډر کوي زه ډېره جنۍ یم دا لکه جنۍ ډېره هغه جنکون هم ځان پاخوا حسابوي نو ډېر داسې هم پکې شته دی که نه چې مرته دي کینی ډیر ټرانسجنډر قسم دې په دې ګناهګار هم کتلی یو راپاسې بل لګېس چالو کړي دې نه هم دوی نه یېرېږي هغه منافقان یې په مونږ کې شیطانان یې هغه دې ته هم نه ګوري چې دا انسان دی ګېس ورته چالو پرېږدي چې هغه راپاسې هغه بیا سګرټ لګي یا ماچس لګي درز نارې کړي څو ملګري زموږ داسې غرچي دا کار والنه زموږ سره چې کوم کارونه کوي کېدی شي دوی د لاسه شوي کېدی شي د ټرانسجنډر د لاسه بیا پټ غل باچا دی نو